علیکم زه ما سره دا صدورې او موږ د والا کچن کې ما او تاسو پته ده پدې کچن کې زمونږ پخلی کیږي خو خو مزیدار شانتي پخلی خو هغه ریسیپی چې کم په زر وخت ټایم کې جوړیږي چې کم کم ټایم تاسو اخلي او زر تر زر هغه ریسیپی تیار شي او ریسیپی چې کم وي هغه مزیدار وي ذایقه کې هم خوي او زر هم تیاریږي د روجو حساب سره موږ ریسیپیز کې دل دي چې کم تاسو ټایم هم بچت کی تاسو وخت بچت سره سره د هغه کې ذایقه هم وي او اگر کی مونږ اچو امنګ دوالا اور امنګ دوالا سره تاسو ته پته ده د هر ریسیپی ذائقه چې کومه ده هغه مزیدار شي او تاسو وخت هم بچت شي او رجوع کې تاسو ته خپل عبادت لپاره یو خاص ټایم چې کوم دی مخصوص ټایم هغه هم ملاو شي نو مونږ جوړو دی کې مزیدار شانتي کریمی لوبیا به تاسو ورته وایي ښه مزیدار ذائقه سره به دا تیاریږي لږ غوندې به آئل ورسره ورسره ګرم شي جی مونږ به د پیاز کټنګ هم رکو چې پیاز چې کوم دی هغه به لګونی دی دی پارا مونږ کټ کو لوبیا چې کومه ده هغه کورخي لکه پښتو کې مونږ دی ته وایو کورخي اسې زما پښتو بس انداسي ده خیر ده گزاره کوي کچر ته غلطي وشلی نو مافي هغه نه پس چې کوم دی تاسو به دی دی پارا کورخي چې کوم دی هغه مخکې نه بویل کړي او چې کله هغه اوی شوی هغه مخکې نه تاسو سره تیار یې وي ښه د دې دالونو دا فائده وي چې تاسو فریز کوي کنه نو فریزر کې تاسو چې کله تاسو اوی شولې اخ ټایم تاسو یخ کړلې بس فورن فورن بیا تاسو دا فریز کوي لکه دا سی بیا زیات ټایم پلاو مې پریدي نو هغه تاسو دا فائده در کوي دوه درې پیکټس جوړ کوي او تاسو فریزر کې کې دی چې کله تاسو په خوي نو اخ ټایم تاسو هغه مخکې نه رو باسي چې هغه ډیپ فروش شي نو هغه نه پس چې کوم دی تاسو کوم ریسیپی جوړون غواړئ هغه دینه تاسو تیار کړئ صحیح ده جی اټولو نمک کی مونږ دی کی جی واچول پیاز او پیاز چې کوم دی دا به تاسو لونه سور کړئ هغه نه پس چې کوم دی ټماټر او پیسټ هغه تاسو مخ کی ځان سره تیار ساتئ لکه ما تاسو ویلو چې تاسو وخت بچت ازګه ضروری وي په دې ورځو کې چې تاسو خپل ځان دی پاره وخت وباسئ چې تاسو مونږ او داس چې کوم دی هغه په ټایم باندې وکړئ چې قرآن شریف وایي نو د هغه ترجمه وایي چې تاسو ته فائدہ هم ورسی نو هغه لپاره تاسو ټماټر او پیسټ هغه تاسو مخکې نه تیار کړئ او په فریج کې تاسو هغه کېږدوئ او چې کله تاسو ته د هغه ضرورت راشي نو بیا تاسو هغه ټایم دا استعمالولی شي خو یو بوتل تاسو د شیشې ولا واخلي د جام ولا بوتل تاسو وګورئ لوی لوی جار تاسو تاسو چېرته نه اخلئ نو هغه جار چې کله خالی شي هغه نه پس هغه ښه ووینځئ یا شیدلې اوبو کې یو څو منټه پرېږدوئ هغه نه پس تاسو هغه صفا کوئ اوچکي او هغه کېږدوئ بیا هغه کې تاسو کم یو شی فریج کې دون غواړئ هغه تاسو سره سټیرایل وي بوتل نو هغه هغو بوتلو کې تاسو سیف کولی شئ پیاز چې کوم دی هغه لږ لږ سیږي ورسره بځي چې ډیر زیات به د دې رنګ نه بدلوئ صحیح ده امنګ دوبالا ته چې کوم دی هغه تاسو سویټ ډشز کې استعمالولی شئ او سویټ ډشز کې د هغه ذائقه چې کومه ده ډیره مزیدار راځي هغه کې کا مینچی شلې کا شیر خورمه شلا کا کھیر شلو ښه مزیدار ذائقه تاسو ته امنګ دوبالا هغه درکوي او بیا داسې که نمکین ډشز په لمونږ راشو نو بیا تاسو نمکین ډشز چې کوم دي د هغه استعمال هم تاسو دې کې کولی شئ چې تاسو نمکین ډشز کې د استعمال تاسو وکئ نو هغه سره تاسو ته مزیدار غوندې ریسیپی چې کومه ده هغه تیاره ملاو شي اوس به مونږ دې کې اچو مسالو سره ټماټر پیسټ او دا بلکې ټول مونږ دې کې شامل کو صحیح شو دی او دی کې مونږه ټولو نمک کې پیاز لګونې شروع کو بیا هغه نه پس چې کوم دی مونږ دی کې واچول سپینه زیره سپینه زیره هم چې هلکه شانتي دې سره سرسله بیا چې کومې لګې لګې مسالې وي کورکمند دھنیا پاوډر و ګرمه مساله و سور مرچکې پاوډر و هغه مونږ په دې کې شامل کړلو هغه نه پس چې کوم دی تاسو به په دې کې دا لوبیا شامل کړئ صحیح ده جی او لوبیا چې کومه ده هغه مونږ سره یې شیدلې ایښې ده چې دا به تاسو شامل کړئ هغه نه پس به دا رورو لغونی مکس کیږي او مالګه چې کومه ده هغه به تاسو حسب ضرورت حسب ذائقه په دې کې شامل کړئ او بیا هغه نه پس چې دی اخره کې به مونږ دې کې شاملو شین مرچکې ادرک او ورسره شنه دھنیا دې چولا به مونږ لغونی روکو خالی او موږ دوباله چې کوم دی
اوستدی بارے کې ومونږ لګون چې تاسو ته نور اگاهي درکو چې اومنګ دوالا تاسو کور کې موجود وي نو تاسو ژوندۍ وسانې شي تاسو ریسیپیز کې هغه ذائقه هغه مزیدار ټیسټ چې کوم دی هغه تاسو ته ملاو شي لکه ما شروع کې تاسو په مخ کې دا ذکر وکړلو چې که تاسو کم سویټ ډیشز جوړوي چې کوم داسې سویټ دي هغه کې تاسو اچولي نو هغه سره به د کھیر شلو او کمینجی شلی یا بیا د گاجرو حلوا شلا په هغه کې تاسو اومنګ دوالا استعمال وکړلو نو هغه سره به د دې ذائقه نور هم مزیدار شي او بیا که تاسو فروټ چاټ په لرا شي فروټ چاټ کې سالډس کې داسې مختلف شیانو کې که تاسو استعمال کوي نو هغه کې بم د دې ذائقه چې کومه ده هغه مزیدار راځي تاسو ته د هغه ریسیپی ٹیسٹ چې کوم دی هغه به واقعي دوالا تاسو ته ملاو شي او بیا نمکین ډشز په لکه راشي اوس مونږ لکه دال پخو په دې کې سری لوبیا کې په تاسو شامل کې نو هغه سره به هم د دې ذائقه چې کومه ده هغه تاسو ته مزیدار ملاویږي او بیا که داسې تاسو چکن کڑھائی ته راشي یا چکن ہانڈی شلا یا قیمہ شلا ملائی قیمہ شلا په هغه کې هم که تاسو قورمه کې د دې استعمال وکړئ شاهي قورمه چې کومه ده هغه ډیره مزیداره جوړیږي د هغه کې که تاسو د دې استعمال وکړئ نو هغه سره به د دې ذائقه نور هم مزیداره شي چې هغه کې تاسو اومنګ دوبالا استعمال کړی وي صحیح ده جی لوګو نه به مونږ دې لپاره ادرک استعمال وکړو او اسې تاسو که اوږي ادرک پیسټ جوړون غواړئ خپلې مرزای سره هغه تاسو شاملولی شي او که نه وي نو صرف ادرک کټ کوي هغه په تاسو دې باندې اچولی شي مونږ سره شوه دې وړې شانتي دمې ټایم او مونږ ورسره کټ کوو جی ادرک او شین مرچ کې او خپلې وړې شانتي دمه دمې نه بس راځو نمپس یو ځلې بیا هر کله اومنګ دوبالا کچن کې او مونږ تاسو په مخ کې جوړو جی کریمی کورخې کورخې ظاهر دی زمونږ پښتو کې ورته وایي د دالو ته او دا کورخې چې کومې دي سره لوبیا چې کومه ده په دې کې مونږ جوړو او دې کې به مونږ اومنګ دوبالا چې کوم دی دغه استعمال هم پکې کوو چې کوم سره به د لوبیا د کورخو ټیسټ چې کوم دی هغه به نور هم مزیدار شي صحیح شلو او لګو نه به دھنیا چې کوم دی د دې کټینګ هم وکړمه زه لګو نه ما ادرک چې کوم دی دا دې لپاره کټ کړلو د ادرک په پکې اچو ها جی او دا سره تاسو دا کټ کړئ او د دې استعمال هم تاسو وکړئ نو اسې نارملی دھنیا چې کومه ده هغه خپل هر خانه کې کوشش کوي چې استعمال کړي پکې واچوي په دې چې ضروری هم وي او ذائقه هم درکړي فائدې هم ډېرې دي د دې صحیح ده جی او د کې به مونږه مالګه چې کومه ده هغه به حسب ضرورت مونږ دې کې شامل کړو او دې کې راغله مالګه جی ښه جی او دې نه پس دا وګورئ چې ریسیپی تیاریږي نو دې کې بیا تاسو آخره کې اومنګ دوبالا چې کوم دی د هغه استعمال به هم کوئ تاسو هغه به پکې شامل کړئ نو هغه سره د دې ذائقه چې کومه ده ډېره مزیدار شي ډېره ښه راځي او دھنیا لګونې زه آخره دې پاره پرېږدم چې کله د دې تاسو پلیټ کې روباسئ نو پورته نه دې باندې پریزنټیشن دې پاره تاسو دھنیا شنه دھنیا چې کومه ده هغه پکې واچوئ صحیح ده جی دې طریقې سره تاسو ښه مکس کړئ اومنګ دوبالا چې کوم دی هغه په تاسو به ډبل روټای باندې په نان باندې او ګرم ګرم روغنی نان وي نو هغه باندې لږ شانتې اومنګ دوبالا تاسو ولګوئ نو پشمنی کې ډېره مزه گئی چایو سره چې تاسو دا اخرې او انداسې بیا تاسو په ډبل روټای باندې لګولی شئ سهار ټایم کې ماشومانو ته چې کله تاسو ورکوئ نو هغه ته هم تاسو په ډبل روټای باندې یا پراټې باندې یا نان باندې تاسو ولګوئ نو هغه سره ماشومانو ته یو ښه ذائقه هم ملاو شي او هغه یې په شوق باندې هم اخري صحیح ده جی او داسې به لږ شانتې اومنګ دوبالا چې کوم دی دا به زه پکې شامل کړم صحیح شو جی دا پکې راغللو اومنګ دوبالا او شنه مرچکی ستاسو کا ضرورت وي تاسو پکې واچوي او کنه ما چوي نو سمسله نوي خپل مرزای سره تاسو پکې شاملولې شي صحیح ده جی او دا به ښه طریقې سره داسې مکس شي صحیح ده جی اوس به مونږ دې کې لګونې یو څو شنه مرچکی چې کم دي هغه به هم مونږ په دې کې شامل کو چولا ورپسې لګونې هلکه پرېږدو د هغه وجه دا وي چې
ورسره ورسره د دې خپل هلکا شانتي غریبي چې کموي لوبیا کې هغه تاسو ته ملاو شي پکې شنه مرچکی او شنه مرچکی حسب ضرورت دو درې شنه مرچکی خپل ریسیپی په مطابق تاسو شاملول شئ نو هغه حساب سره تاسو وګورئ چې څومره تاسو ته ضرورت دی مغوم شنه مرچکی پکې واچوئ نن سبا هغه سیزن دی چې کم کې شنه مرچکی چې کم دی هغه ډیر ترخه هم روان دي لکه ډیر تیز شنه مرچکی وي نو چې دا چا ډیر زیات سپایسز نه وي خوښ نو هغه دې بیا لغونه خیال ساتي چې کله هغه پہ اچھی نو کوشش دی کوي چې پکې ډیر زیات د شنو مرچکو استعمال تاسو اونه کوي پکې لکه خپل حساب سره یو دوه شنه مرچکی هم باس ټایم ډیرې لوی هانډۍ دی پارم یو دوه شنه مرچکی هم ډیر وي او باس ټایم دا وي چې مونږ درې څلور لکه بیا هغه چې ستاسو لاګ پوری وي چې څومره ستاسو هانډۍ زیاته وي مغومره تاسو استعمال مرچکو هغه کولی شئ خو حسب ضرورت چې څومره مرچکی ستاسو خوښ وي سرو مرچکو استعمال همیشه هر ایک خانے کی کم نہ کم کوئی پدی چی ٹولو نہ زیات نقصان میں دیتا اگر سر مرچکی ور گئی اگر دا چی تاسو ته برننگ کی گی کنا پا میدے کی سوزی او یو دم چی سر ہضمی گی نہ خلی تر ازی ٹولو نہ زیات دا سر مرچکی چی کم دے دا انسان تے تکلیف ور گئی صحیح دا جی دا مونگا سر بالکل تیار دا او مونگا بدا سرو باسو دا وګورئ دې طریقې سره او د دې خوشبو هم ډېره ښه راځي او سروجو کې لکه اسانه ریسیپی هم ده ډېره زر تاسو وګورئ رمضان حساب سره چې په کم ټایم کې ښه مزیدار شانتي دا ریسیپی چې کومه ده دا تیار شي ستاسو په مخ کې او ستاسو به خوښه شي نو تاسو هم په خپل کور کې بالکل په اندي طریقې سره تاسو تیار کړئ چې تاسو دې طریقې سره به صحیح ده جی دا لغو نے ادرک پدی باندھے رکھ لے لو او امنگ دوبالا چکم دے اغم پکے ہلکا ہونے رکھ لے لو اسے ہومینس کی ہم امنگ دوبالا چکم دے دا مونگ پکے شامل کرے دے او پور تنم ہلکا شانتی واچے وے نو اسے ہم ستا سودا ریسیپی چکم دا اغا مزیدار لگی دا اغا ذائقہ چی کم اوی اغا مورس رخشی نو تاسو هم پا اخپل کور کی اندی طریقے سرا چی کم ریسیپی تیار اوی اغا کی امنگ دوبالا استعمال ہو کئی نو یقیناً اغا ریسیپی چی کم دا اغا با ٹیسٹ چی کم دے اغا با دوبالا شی اور دا ہر چاہ با خوخی کی ماشومانو تما تاسوی لی گنا چی کم کریمی شیو نوی ماشومان دیر اٹریک کئی اور اغای پا دیر شاک بانتی فری نو کمی مین دی چی گلا کئی زمونگا ماشومان دا نخری نو حلکا شانتی اخپل ریسیپی کی دا شامل ای نو انشاءاللہ دا اغای ماشومان با شاک بانتی دا خوراک کئی مونږ ته اجازت راکئ جی بل پروگرام کې بیا حاضرېږو خپل دعاګانو کې مونږ یاد ساتئ جی الله پاک.